پناه په خدای دا خدای دې هغه ورځ نه تاسو ساتي چې دا زړې زړې خزه درته چرتهونه وي چې زه طلاق مې کړې زکه چې بادشاہی د خزو ده سهار راته چاوي چې پاکستان ترقي سمت خیال دې ده ستا مال پاکستان کې ترقي کم زیاده پاکستان کې خدا ترقي نشته چې مردار سپه په لاره کې پروت وي او بویونه تخیږي ستا دا کمیټۍ والا نږدې ورته نه راځي چې سپه یو سي چېرته په ډیران یې وغوره پاکستان کې یو شي ترقي کړې ده یو شي چې هغه ښځې دي ښځو داسې ډر ډر نارې ووهلې چې الله دې امان راکړي نور پاکستان کې ترقي خو نشته که چېرته سړک جوړ کړي نو د واړه نه تر لوی سلیمانه پورې ټول پکې شریکي نو سړک کې شګې ټولې ولګي سبا پکې دادا غارونه شینی تاسو په دې لاره راځئ د کواټۍ دروازې نه تر بالا ماڼۍ پورې دا سړک پرون جوړ کړی دی جوړ کړی دی که نه پرون یې جوړ کړی دی او نن راشئ غارونه پکې وګورئ اوس دلته مونږ په یو سوري کې وغورځېدو پاکستان کې دا ترقی دا ټول غلب بدزاد حرامیان بدماشان امریکې نه یو ډاکټر راغلی دی هغه ماته وی چې ستاسو ملک سال دی مال زموږ ملک ډاکټر صاحب دال دی چې تا په غوږونو کې سټسکوپ لګولی او د سړي په سینه دې ایښی او غم در سره د فیس وي نو ته به د ده تشخیص وکړی شي د مرض پته به درته ولګي چې تا سره د پیسو غم ویلې نه د مرض پته به اله لګي چې ته بې تمام اجزائه د ده مرض ته متوجه شي چې دې سړي کې څه مرض دی او چې تا سره د خپلې خېټې غم وي نو د هغه مرض به څه معلوم کړي پاکستان خو دغسې دی ورشي په ابتآباد کې منډۍ لګېدلې ده پنجابي غویان پکې خرڅېږي 50 لکه 50 څلوېښت لکه څلوېښت لکه منډۍ لګېدلې ده دا تاسو چې کوم صوبایي ممبران پاس کړي دي دا نن د پنجاب غویان دي خرڅېږي چېرته پنجاب خرید کوي او چېرته چې دی ستا صوبه خرید کوي نو دا زموږ د ملک ترقي ترقۍ مرقۍ نشته خبره دا ده چې ملک ورځې نه بلې لبه بدتر کیږي بلې نه بلې لبه بدتر کیږي بلې نه بلې لبه بدتر کیږي الله دې توفیق در کی چې وسم کیږي او د خپلو بچو ته قرآن وښایي دا د دوی په سر چې نن رومالونه وتړلی شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به کم مور او پلار چې خپل بچی ته قرآن ښودلی نو د قیامت په ورځ به د هغې مور او پلار ته د سرو زرو تاج ورپسری نو تاسو نن د بچی تاج پوشی دلته وشوه سبا به په قیامت کې ستاسو تاج پوشی کیږي او ملائکې به ستاسو په سر د سرو زرو تاج ږدي دا څوک دي وای به د هغه مور او پلار دي چې چا په دنیا کې خپل بچی ته قرآن ښودلی دا توفیق دی خدای در کی نور دنیا ټول اړه ګړی دی عزیزانو عرض میں دا کولو یو لس شل منٹو کې چې دا قرآن چې ستاسو په مخ کې نن پروت دی دا راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په ذریعه د وحی څه په ذریعه راغلی اس وحی څه ته وایي وحی څه معنا وحی درې قسمه ده یو وحی فطری ده یو وحی ایجادی ده او یو وحی عرفانی ده وحی فطری دی ته وایي چې د هر حیوان فطرت قدرت داسې جوړ کی چې ته به دا کار کوې مثلا د شاتو مچۍ ده
داغی فطرت دا سی جوڑ دے چی تب دا گلون و رس روڑے او جال بجوڑے او پاغی کے بشات جوڑے او دا بکے او دا بکے دا داغی فطرت قدرت دا سی جوڑ کرے دے دیتا وحی فطری ہوئی مرغے اگو رہی داغی فطرت دا جوڑ دے چی سپرلے راغے ورش ڈکی را ٹول کا یو سوڑا خم محفوظ دے اگو را التا جال جوڑا کا نو دا گیا چول وقت چرازی دغ جالا کے بتا گیا چے او بیا با پی کینے او سینہ با پی مگے اگے نہ با بچی جوڑ شی اگا با بیا مارغان کی تاسو خیال را غوا میں خدا فطرت قدرت داغی دا سی جوڑ کرے دے غوا دا میں خدا پائے نرا پری دی بچے ور پری دی داغی فطرت دا دے چے بچے ور پری دی اور دکاور کی غلان زیلا نا پخپلا پیرا پری دا ہم وحی دیتا وحی فطری ہوئی چی دے یو حیوان فطرت قدرت دا سی جوڑ کی چی تب اداکار کی دا سی ٹول حیوانات پہ قیاس کی یو وحی ایجادی دا وحی ایجادی دیتا وائی چھ دے انسان پا دماغو کے قدرت دا مادہ ہی خدا او دا القائے ورطا پا دے دماغو کے کڑے دا چھ تبا او ایجاز جوڑے تبا ریل گاڑے جوڑے تبا پکے جوڑے دا پکی تا اسو گورا اول ایجاد دا دے پکی چھ چا کڑے دے اول ایجاد اغتا دا آسمان ناواز نہ ہو شوے قدرت پا دماغو کے ورطا القا اکڑا چھ اس پا نراوالا دا شے پکے جوڑ کا دا پکے جوڑ کا دا سے پرے جوڑے کا دا سے گڑوائے جوڑا کا پکے دنن آرمیچر ہو آچوا داو کا بیا با بجلی پہ راضی ہو دا بتاوی گی ہو ہوا بکی خلق بس رکون سر تیلا دینا توربیلے ڈیم ورشے ہو گو رہے تمام غری بند کرے دے اور سوری کے لان دے ورتا جنگ نیٹرے لگولی دی پدے بوبرا غرزی گی اور دا جنگ نیٹر ویل بتاوئی او آگے سرا بدار میں چرے سرا دا کاربن برشو نہ ٹچ کی گی او آگا سپارکنگ سرا با بجلی پیدا کی گی اور بجلی با بیا تارونو کی زی وغیرہ وغیرہ دا وحی ایجادی دا اولی جاد دا دی سیزونو چی چا کڑے دے نو دا دا قدرت دا طرف نا اغیتا پا سرونو کی القا شوی اب بیلا خبر دا چی دا القاگان یا امریکی تا شوی دی یا برطانیی تا شوی دی یا روس تا شوی دی یا چین تا شوی دی پاکستان دا دے القا نا خدا ساتھ لے پاکستانیانو تا دا ڈمتوب القا پا مزغو کے دیر شوی دا کنجرتوب پاکستانی الکانو گورا دا جمعی پشپا وی سی آر چرتا کور ورتا برابر کی او ورشی او ٹول اشپا پکے دا پاکستان الکان وی سی آرو نگو دا کالج پاسٹلو کے ڈمے گڑائی دا کالج پاسٹلو کے ورتا ٹی وی گانے لگے دلی ٹول اشپا ٹی وی گانو باندے ڈرامے گوری پاکستان تدا القا شوے دا او نور ملکونو تدا القا شوے دا ہندوستان تا سرا آزاد شوے ملک دے اوئی جاس پل جوڑائی بحری جاس پل جوڑائی لارا خپل جوڑائی موٹر خپل جوڑائی سیکل خپل جوڑائی رشکہ خپل جوڑائی زمونگ ملک تا رشکے دا بار ملک نرازی زمونگ دا ملک دا بزرگان سے چلو کی جی سلینسر تے اوباسی چی دا بیا تیزا نمانڈا وئی نو یو ٹرار دے پا دے سیرکونو بان دا سے ٹرار دے چی بیڑے دا خلکو تباگا که حکومت تا ہوئے حکومت زان لغلی دی ٹول اور دیاری پیدا کئی آدرشکی دا سلنسر چا غمو کی ناکو در تاوی کنا چیو سرے پخپل ہو گیا یا غب بل ہو گیا چا موڑ کی دا سے ٹرار خونے دے خلارو تا گورا ہائی پریشر آرنے پکے لگی دلی دی چی گتا پکی دی تب ہوئے چی مازغے راتا اوشلو اگی نامی لکلی دی تنخاگانے ملاوی گی کہائی پریشر نہ کہ دا بم دماکہ پا کیوشیم لارائی والا تسوک سنوئی درشکے سلنسر ایویستی دی اگی تسوک سنوئی کہ لکہ سلنسر دی ولی تیویستے کور دی وران شاہ
وجی بیا تیزه منډه نه وی، یعنی قوم د ملک د ټول د خدای په قهر اختی. ما تمام عرب ملکونه کتلی دي، مجال شته چې څوک پکې ارن وغږی؟ ارن یو دومره غوندې سپایی پاس په پا چوک کې ناست وي، خو چې په ټریفک اصولو کې د ورانې اوک سرک باندې ریډارونه لګېدلی دي، غرت اوبه دې نیسي چې پلانی ځای کې دومره سپیډ نه ته په دومره سپیډ راتلې، په موقع به دې ونیسي، جرم به دې کی او لایسنس به در نه ضبط کی، عمر لا به کوتک شا ګرځي. تاسو خیال راغی ستا په ملک نه څه اصول شته، نه پکې قانون شته، نه پکې سړیتوب شته، نه پکې اخلاق شته، نه پکې انسانیت شته، نه پکې حیا شته، نه پکې غیرت شته. دا مونږه چې لږ ډېر ښیو څه راباندې پیښ نه دي، اوقافو وزیر راباندې نه دی پیښ، کار راپیښ شه مونږ به هم خسیان کی، ځکه چې د اوقافو وزیر په پا پاکستان کې جوړیږي دې دپاره چې د مولیانو پسې ګرځه چې یو در نندر پاتې نه شي. دا ټول خسیان کا دوه لکه روپۍ چې ملا له ورکې یا پنځه لکه ورکې، اسلام څنګه بوی د ما د پلارم اسلام نه توبه، اوس مونږ دعا نه نه ګورو ستاسو د لاسه په قربانۍ سرمنو را نن چا ته پوس کو. ما جمعات امام لای ځکه نه ورکوي چې امام دوی پسې لوټې نه یي ګرځولي ټول کال. تاسو دا بوډاګان بوډاګان یې کنه، دا چې جمعات ته راځي امام د دین ډېر تنګي د دې بوډاګان، دا منظوره چې کوي ډېر ټوخیږي د دغو نه ملا پور کې پروت بابا سرمن چا دا دی ملا له چې ورنه وړي ولې یو دس میں ماتول لوٹا امرا نکڑا. تاسو خیال را گئی ندا زمون ملک دے قربانے سرمنے چھ امام غریب وی بال بچے دار وی بل آسرائے نہیں نو بل چالے بے ورکے مانک تا جمعی منس کے چاہ تپو سکو ما ویچ کہ امام مالداری، ما کہ امام مالداری سرمن غریب لاورکا او د سرمن عمره پیسې چې دي امام له اسی بخشیش ورکا، ځکه چې هم ټول کال تاسو د پاره په جمعات کې ناست دي. تاسو خیال راغی نو عرض مې داو چې تا سره هندوستان آزاد دی، ورشه یو میخ پکې د بل ملک نشته، خود کفیل دی. سن 84 کې ما خیال دی مونږ تلیو زرګونه میله وګرځېدو، لوی نه لوی سړی دی په سایکل بګرځي یا فیئٹ خپلی موټر یغی جوړی کړی دی فیئٹ، بس په دې موټر کې به وزیران هم ګرځي سرمایه دار هم ګرځي، د بل ملک موټر به د هغې ملک ته نه راځي. مونږ څه وکړه تر اوسه پورې؟ مونږ هو زاغان کېناسته په سر د سروې، توتیان ته لاندې د ځان ویرونه کوي، زاغان کی ناست پا سر د سروی، تو تیان تے لاندے د زان ویرونا کوی، رزیلان پاسی عبدالعزی ما پا شریفان و اعتراضونا کوی. پیسے او دولت ور سرائی کہا دا دنیا دوسی نمبن گندے خلق ورتا دا دا نیچ پیچ دا رزیلان. تاسو مونگ تا رزیلان ہوئی چی دا پرتوگا مغستے یا چرتا خوار کور کے ناستیو یا خزم سپینه بورکی په سر کړی نو مونږ رزیلان، او دا د دې خزه او لونه چې شاملات دي دا معززین د زمانی دا سه ملک اوسې ما نام سوالی غوخته کڅ چلم ها نو په سوال مغوخته جو ادي نام شپته رہی او جره کی متیازې کوي دا نه وی چان په موقع به خراب شي یا وړاندې نه وي، دا خدای قهر دی. عرض داو عزیزانو چې دې ته وحی ایجادی وی، یو وحی فطری پوه شوي به یي، یو وحی ایجادی، یو وحی عرفانی ده. وحی عرفانی دیتا وی چھے اولیاء اللہ تا اللہ پاک پزڑ کے القاؤ کی
القا ور تفزر کیو کی ددی یو خبر مثال اور ان شاء الله کوئی بھائی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ تقریر کول او پا تقریر کی دعوی چی جنت تے او حری دی او غلمانان دی او دا دی او دا دی یو سڑے را پاسے دے حضرت خبر آو را حری دی پا جنت کی خزی وے لے آو وے زماخ پلا خز ادا سے دے چی پا زرو حرو بے ورنکم حرو دا پارا نا مسلمانے گا بھئی جنت کے محلو ندی او دا دی وی خپل کور میں دمرا خیستا دے چھے پسلو محلونو امنور کو کور دا پارم نا مسلمانے وی نسکے وی پا خدا میں این امام امام فخر الدین رازی تا وی چھے پا خدا میں این امام کا خدا را تزان خیخ و مسلمانے گم کینی واللہ کے مسلمان شا نی دا حرو وی نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہوری موری میں ندی پکار خدا میں پکار دے کراتزان خی مسلمانے گم کینی نکی امام فخر الدین رازی ہوئی چھ ما تا سوچ را گئے چھ دا شیخ و زما اختیار کے ندے چھ زدتا خدا پاکو خیر وی زما مراقبہ اکڑا او زما پا دیزڑکی القاو شوا چھے ورطاو آیا چھے تم مسلمان شن خدا با در تزان خی وی ذرا پاسی دم ماں ورطل چھے بچیا چھے تم مسلمان شن خدا با در تزان خی وی راتاوی چھے دسے نا لکل ہی راکا امام فخر الدین رازی وی چھے ما بیا مراقبہ اکڑا او پزلکی راتا بیا القاو شوا چھے ورکا لکلی ورکا دا تفسیر کبیر دا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا دا غی کلی کلی دی اقل حیران شی امام فخر الدین رازی ویش جی مالی کلی ورکر چی تا مسلمان شی تا تا با خدا ازان خی وی دا ورز دا کارو شو او ما خام چی که دو دا سڑے مر شو امام فخر الدین رازی ویش چی طول شپا میں پا جڑا تی رکڑا چی خدا ما چی کم شی لکلی ورکڑیو او وعدہ خو پورا نشوا تا خو ارتزانو نخو دا نزو خو دی سڑی تا بے وعدی شما وی سار کی مستر گی ورالی و دشم چی گورم یو بہترین باغ دے او یو عظیم و شان تخت پکے پروت دے دا سڑے پہ ناس دے وی ما چی اولی دو چی اوہوی دا خواغ سڑے دے زو خود تا شرمندیم وی راتوی چی تعال یا شیخ لا تخف راشا یریگا ما چھے ورنیز دیشم ورطمی ہوئی چھے زتا تا وعدہ خلاف شویم ویراتوی چھے امام صاحب تو خدا می دے قسمی آتا چھے دے کمشی وعدہ را سرکڑے و پو مغشی خدا خوشحال کرم عزیزانو دیتا وحی عرفانی ہوئی چھے اولیاء اللہ تا پزلکے القا کی گی الہام کی گی نو گویا وحی دے قرآن چھے دا اپدرے قسم دا یو وحی فطری یو وحی ایجادی او یو وحی عرفانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا قرآن کریم پا ذریعہ دا جبریل پا درویشت کالا کی نازل شوئے دے پا درویشت کالا کی پا ذریعہ دا وحی او دا وحی دا تفصیل دے پا دیکھ دیر لوئی باریکات نور دی او دا وقت کمی پا وجہ آگا در توس نشم بیلے صرف دمرا در طویم چھے دے علاقے خلق واو رہی دا واو رہی چھے ما آغا دے سواد سے مثال در تا دے علاقانو پورے ہوئے دا چاچے دا انجمن خدا میں مساجد جوڑ کرے دے دی پورے میں در تا ہوئے چھے دے وقت تاو گورا دے معاشرے تاو گورا او دے ظلمو علکانو تاو گورا چی پا جماعتونو کے در تا درسونا کڑی دیو ستاسو معشومانو تا قرآن خی نو ددوی ملا نٹا پاوئے او داد نور کوئے نو الٹا ور پسی پراتے گنڈے کوئے تاسو نبا دغت سے گرنگنو جوڑی
تاسو نه بدغه سره جوړي چې یعنی بل څوک چې ښه کار کوي نو هغه ښه کار ته به هم نه پرېږدي. لکه دا تبلیغ والا دي زما په خیال چې دوی نه ښه خلک چرته نشته که نه جی. اوس هغه متعلق به واورئ چې دوی ته امریکې نه پیسې راځي تبلیغ والا نه دوی ته امریکې نه یعنی امریکا پیسې ورکوي چې تاسو ګرځئ خلکو ته کلمې ښایي او د عقل په سترګو وړاندې شئ په خبره نه پوهېږئ بالکل. ها که څوک مجاهده وي پکې هغه پسې به تاسو پراپیګنډې کړ. حاجی محمد امین صاحب د خدای پاک غریق رحمت کی هغه به وی چې تسبیح ډېر ښه شی دی جومات کې کیناستم ښه شی دی خو کله کله میدان ته راوتم ښه شی دی. ډېر لوی سړی و په 67 کې ما سره په حج کې په مکه او مدینه کې ما د ده په خپو پڼې نه دي لیدلې. مدینه منوره کې لس ورځې یو ځای وو ما حاجي صاحب دا تپ مونږ دې غرق کړو اوس مونږ خو پیدا نه شو ګرځېدی. ما ته خیر دی تاسو ته اجازت دی خو زه لږ فقیر غوندې ما زما محبوب دی ځمکې لاندې پروت دی نو زه په پڼو سره څنګه وګرځم. نو هغه به کله کله وي چې تسپې په لاس کې په جومات کې کیناستل خو خوند کوي لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. کله کله میدان ته راوتل د بدکارو مقابله کول د ډمتوب او د کنجر توبونو مقابله کول کله کله داسې هم کول پکار. لکه هغه چرته به ډمه ګډېدا نو ډمې میدان ته به ورننوتو او لاسونه به داسې که چې واورئ که د خدای بندگان یې جومات ته راشي او که د شیطان بندگان یې دې ډمې ته کېني داسې به څوک وکړي. نو زما عزیزانو دوی چې ښه کار کوي دوی له ډاډ ورکوي د دوی ملا مضبوطه کوي. زما خو قسم په خدای دی چې سترګې خوږیږي ما کې د خبرو کولو تابم نو او د راتلو غرض مې صرف دا دی چې دې زمانه کې دې هلکانو ته وګوره او دې خدمت کولو ته وګوره. نو د دې علاقې خلک په اتفاق سره واورئ که مړی در کې وشي او په مړي څومره پیسې خیرات دیګونه میګونه پخوای هغه ټولو یو وربش عمره ثواب نشته. ټولې پیسې راوړئ او دې درسونو کې سپارې پې والئ قرآنونه پې والئ نقد خدمت پکې وکئ دا به تر قیامت پورې صدقه جاریه ای او اره ورځ بستا مړي ته نوی نوی ثواب رسي. زما په خبره پوهېږي د ښځو های های ړومبی ما خامې خوار د های های خو ته غر کړې دغه های های خو په بوت هم روان کړې شیخ مخکې شیخ ړی ورپسې شیخ صاحب چرته روان د ښځې خپو کې مې باد دي په بو میالته ناستې بادونه وباس. تاسو خیال راغی نو عرض مې دا چې د های های ړومبی ما خامې خوار شو دې پسې مه ګرځئ دا بنیادی خدمت بنیادی خدمت. وعده دے در کے یو یو کارڈ پر لس لس روپے چاپ گئی پر پینز پینز روپے چاپ گئی دا شیطان پاروا خلق رو غواری دا دنیا کٹا سری روٹے ہو خوری چی تو خیور شی خدای دی بے خوباسی تارکول پکیا چوری ہو ال تستاکور ران شوی ال تاغیوی تارکول پکیا چوری ا دواده پیسے مراوڑی دے خدمت کے وہ لگاوے دا میں در تھا دڑ خبرے اوکڑے پرو سکال زما تر مڑو ا زمون دے کلی خلق ہے ہڑم بے ماخام ما ددڑم بے ماخام زکا خوار دے چ مڑ دے نو چ مڑی خورم بے ماخام ڈیر پ تزلزلی پ قبر کے کنا بس جمعات کے زمون پکی نو او شپک پکی میں واغست او یو میں اڑا جماعت کے میں او لگو لو لاس بھی پی اچت کو چھ خدا دے لاندی چھ سوک منزونا کی دے سواب زما دے ترپ آروا ہو رس خزو سڑو اے آئے سے دے کہ زائی مائے دائے آئے بچو زائی رک شئی ما دے چاہ دے مڑی اوریجی خوڑے لی دی ویلے نا ما دے چاہ دے وادہ اوریجی خوڑے لی پا دے پی خور کے خود سوک ثابتا کی پنزوس کالا زما پا کی اوشو چھ ما دے چاہ دے وادہ اوریجی خوڑے لی پنزوس کالا زد چاہ وادہ تا تلے
نو که زما د زوی وادی یا دغه یو څوک راونه غواړم ځوره کېږه په ما پورې دي څه ګیله ده خیال دې راغی ما نه د مړي روټۍ خوړلې چې بدل یې راپورې دی نه مې د واده خوړلې چې بدل یې راپورې دی خدایي یارانه کوم خدایي دوستی کوم خدای دپاره تعلق ساتم اجر به خدای نه غواړم د دنیا په لالچ نه تعلق کوم او نه دوستی کوم او نه آشنایی نو د دې علاقانو ملا مضبوطه کړئ ټول علاقه ټول محله ورسره په اخلاص مرګري شئ چې ستاسو د دې علاقې ماشومان خدای پاک نه صرف دا چې قرآن ولوستو چې خدای ته کامل عالمان جوړ کی د قرآن په معانی او مطالبو خدای پاک پوئی کی واخر دعوانا ان الحمدلله.